من موجود نو اتی ده جلسه کې په سوابه کې دلته کې من سره یو ورور چې د عمران خان صاحب عاشق ته راځي ګپ سره لګو بسم الله الرحمن الرحیم نو بلتی زوی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دا خو تاسو ځان ملنګ نه جوړ کړی دي بس د عمران خان په عشق باندې داسې سرګردانه شم چې زه اوس ملنګ شم خبر ہے اور اور فرق تک یقین سرا اور ایمان سرا بچے والا ہے دا 56 ممالک چی دی دا سو وجہ رہا دی ایمان کمزور ہے جب فلسطین جی رہے 50,000 نزیاد پلتا شہادتوں نے اوشی دا دی مسلمانیت کم زائی دے بس مالا اوشی اوپرا خبری نرازی تو لیکن فلسطین دے پارا چاہو آواز دے اٹھا کرے صرف خان بھائی جی کنا آواز اٹھا کرے چی روے کاش نو انشاءاللہ فلسطین کو آزاد چھو ہاں دا تو وہ خان کل رازی نظر خبریں حکومت مطلب نرکا سوچی دے پاسے دلے دے کی گران عزت مندو سوابائی درنا کے موجود ہوں سوابائی جلسہ کے موجود ہوں اور ماشاءاللہ عوامی سمندر چیدے دلتا کے موجود دے میں عمران خان سے پکوال باندھی اور سپیشلی دا خیبر پختون خواہ دا غیرت مند پختنو پتی درنا خاورا باندھے دا سپور ہے عوامی سمندر عمران خان سرا مینہ کون کی پنگن شمیر تعداد میں اپنے جس کے لیے بار دوں گا